بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، امید لرم تاسو بروغ جوړ اور خوشاله وي. اور ٹرمپ مازوک په دوستانو پر چنار کې د ظلم اور بربریت یو بل داستان را مخته شوی. د مور په مخ کې زوی ویشته دي، د کسان څوک دي اور څه خبرې باندې دوی لنجا وا اور دوی خپل کیسه سره رشتہ دي. او دوستانو دې بارے کې سر ټول معلومات دی ویډیو کې شریکان اور کا تاسو ټول معلومات باندې ځان خبر ول غواړي، مونږ ویډیو ځان ستر اخره پر وګوري. اور کوم ملګری مونږ په چینل باندې نوی دي، اغوی د مونږ چینل مخه ځان سبسکرایب کړي، ټلې نشان دی وي، تاکي مونږ راتلونکي معلوماتي ویډیو اغوی ته اسانه سم ملاوي شي. دوستانو د واقعیا د پر چنار دا شیشه زلمه چې مور سره ناستو، مور په مخ کې ویشته دي، د هات پر فرونیت مونږ میاس کې راغلي دي چې مونږ کې احساس شرم حیا مشر عزت چې مشران ناس وي کشرانو څه کار ده. مور سره یو ماشوم ناس وي اور هغه ماشوم مور په خوا کې وته ویولي اور هغه مور په مخ کې حق ویل کې دوستانو دینه زیات مونږ سمرا ظلم برداشت کول شو، سمرا به حصے مظاہرہ مونږ دینه زیات کول شو چې مور خوا کې ماشوم ناس لار خبرې کیږي اور خبرو نه پاسې کا دینه مخ کې په تماچو ټوپکو باندې فیصلی صحیح شوی وي اور چې چا په تماچو ټوپکو باندې فیصلی کړی وي هغه کا روغې فیصلې وي اور هغه کې کا خپل ژوند تیریږي اور دواړه چې دی یو خو دې دنیا نه آسې لاړ شي بل چې دا هغه هم خواروزار وي هغه چې تا خاصه زندگی تیرا کړی نو بیا خو ټوپک تماچو باندې فیصله کوي. بیا خو عدالتونه چې مونږ ریاست پاکستان دا دومره عدالتونه چې جوړ کړي دا دې باندې کې بیا تاسو بیا کورونو کې فیصلے کوي اور خبرې خبرو باندې حل کیږي ٹوپکو باندې نه حل کیږي. دوستانو دې بارے کې تاسو سره رائے دا کمنٹ سیکشن کې خپل رائے ظاہر ضرور وکړئ.